بسم الله الرحمن الرحيم شروع کوم پنوم د الله چې بخون کې مهربان دی. اذا السماء انشقت کله چې اسمان اوشلیږي. واذنت لربها وحقت او د خپل رب حکم اومني او داغه د پاره حق هم داده چې د خپل رب حکم اومني. وَإِذَا الْأَرْضُ مُدَّتْ أَوْ كَلَچِ زْمَكَا فَرَكْلِيشِي وَأَلْقَتْ مَا فِيهَا وَتَخَلَّتْ أَوْ سِچِ پَكِي دَن دِي هَغَ بَهَر تَرَا غُرْزَوِي وَأَذِنَتْ لِرَبِّهَا وَحُقَّتْ أَوْ خَالِشِي أَوْ دَخْبَلْ رَبْ حُكَمْ أُمَنِي أَوْ دَاغِي دَبَارَا حَقْ هُمْ دَادِي جَاغَا دَخْبَلْ رَبْ حُكَمْ أُمَنِي. يا أيها الإنسان إنك كادح إلى ربك كدحا فملاقيه. اي انسانا تچارو ناچار تخبل رب طرف تروان يه او داغ سربا خام خام ملاويگه. فأما من أوتي كتابه بيمينه بیا چې د چا عملنامه هغولا په ښی لاس کې ورکړې شوه. فسوف یحاسب حسابا یسیرا نو داغ سره به اسان حساب وشي. وینقلب الی اهله مسرورا او هغه به خپلو خلکو ته خوشحاله خوشحاله واپس شي. اما من اوتی کتابه وراء ظهره او چاله چې خپل عمل نامه داغه د شا غاړي نه ورکړي شي. فسوف يدعو ثبورا نو هغه به مرګ ته اوازونه کوي. ويصلى سعيرا او د غرغنډو په وور کې به پرېوځي. إنه كان في أهله مسرورا هغب پخپل کور والو کی خوشحال وو. إنه ظن أن لن يحور داغ دا خیال وو چی واپس کے دل حس کل نشتے. بلا إن ربه كان به بصيرا واپس کېدل څنګه نه وو داغ رب داغ عملونه لیدل. فلا اقسم بالشفق نه زه قسم خورم د ماښام په سرخی باندې. واللیل وما وسق او په شپه باندې او په هغه څه چې دا شپه راجمع کوي. والقمر اذا اتسق او په سپوږمۍ باندې کله چې هغه پوره کامل شي. لتركبن طبقا عن طبق چې تاسو به ضرور د یو حالت نه بل حالت ته درجه په درجه ور اوړئ. فما لهم لا يؤمنون نو په دې خلکو باندې څه شوي دي چې دوی ایمان نه راوړي. وإذا قرئ عليهم القرآن لا يسجدون او کله چې ورته قرآن مخې ته لوستلې کېږي نو سجده نه کوي. بل الذين كفروا يكذبون بلکې دا انکار کوونکي خو یې الټه دروغ ګڼي. والله اعلم بما يوعون حالانکه سچ دوی په خپل عمل نامه کې جمع کوي الله پاغه ښه عالم دی. فبشرهم بعذاب أليم ندويلا ددردناك عذاب زير ورقلا. إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم أجر غير ممنون البتا چه کم خلقو ایمان راوڑ دے او نیک عملو نے کری دی نداغوی دپارا نختم دن کے اجر دے.